آیا کولی شئ راته ووایئ چې دغه خیاطي د کوم وخت څخه یا کوم مودې څخه تاسو دغه خیاطي شروع کړی دی؟ تقریبا دوه کاله کېږي نو بس اول د شاګردي د مودې نه بس روان یې نور تر اوسه پکې کېږي. والا نو دومره سخت هم نه ده، دومره اسان هم نه ده، بس حافظه غواړي. دلته جامع راوړم، یو ځل مې نه دی، څو ځله مې راوړی، ګزارم را سره کوي. او لاست واسه تر خو ست لاست واسه تا کار کوم یا نه پر دوسی کوم د پرنګ او د ماشین څو واسه تا خره ا کار ما سانی کو درته وخت د لک جوړ زر ګندل کی جام دغه وخت چې خیاطي ته کېناستو بیا دا مې زده کړو تر ننه پورې لګیا یو کار کوو. د ماشومتوب څخه ستاسو دغه زده کړه پیل شوې ده؟ تقریبا 15 کالو نه شروع کړی. په دې دکان کې تاسو څومره شاګردان لرئ؟ دلته درې شاګردان لرو، درې واړه کاریګر دي، ښه تکړه هلکان دي کاریګران. مونږ خپل کوشش کوو چې خپل لوسې قدر ته کار نیسو، زیات نه نیسو. او بیا خستګي ده نو، یو خو دې اوس سیزن کې روزه مې مرمیم دی، خو خپل وسې نه زیات نه کار نه اخلو. په یو میاشت کې تقریبا تاسو څو جوړه کالي ګنډلی شئ؟ یاره دا پوره تعداد نشته، نو دا نه معلوم. او که یو کس تاسو خپل کالي لوري، هغې لپاره تاسو څومره وخت ورکوئ چې دغومره بعد وخت راشي ستاسو کالي جوړ شوی وي؟ هغه مونږ پورې مربوط ده، خپل مشتری پورې مربوط ده. هغه که زر تقاضا وکړي اکثرو ته یو ورځ کې تیار. او بیا بعضې سړی چې داسې که زر یې کار په کار نه وي، نو هفته لس ورځې داسې وخت ورکوو. ډېره مننه استاد.